د خان بابا چیلنجونه چلیږي، د زیشان سره چلیږي، یاره بل چا سره چلیږي، غو ځان له خبره ده، یو ځان له ټاپک دی. حکومت په خان بابا باندې انزام لګي، یا د خان بابا مزاق وړاويږي، یې نور خلک وړاوي، یې پښتانه وړاوي، دا ګوري پښتانه نشي برداشت کولی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. قدرمندو، خان بابا یو طرف ته زمونږ د کی پی کی فخر دی، او بل طرف ته خلکی مزاقونه وړاوي. څنګه مزاقونه وړاوي؟ ملګرو چې ډیر ملګري هغه باندې خاکې جوړي، ډیر ملګري په هغوی باندې وایسونه چلی چې د خان بابا یو پیښه کوي، یو بد تصویر ثابت کوي. یو ورپورټ شانتې کلپ تر باندې ګورم، د دې کلپ نه پس پی بیا ډیر د کار یو څو خبرې کوو. ازے ملکور دا کلپ گور مقابلے کدی دوه رخصه وګټلې ساغه سولې کنه ولې د دوه رخصه پیسې به مال راکې او لس لاکھ روپۍ ته انعام هم یشي دی ته نور خبرې لکه واره ماته پورته کا مو دا هم زما ایتم مقابله تر راوړم روان خو دې په منډه ځان خلاص کړي نن به 25000 خلاصې راپورته سه سم مقابله وکړه تر واره ماته په چیلنج دا دې په پورته سه وات رخصه وات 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 وای وای کا مرد کوم وای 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 جی مل کرو تاسو دا ویڈیو کتلا، دی ویڈیو کی سو دا خان بابا غلط تصویر ثابت چو. دیر دا افسوس خبر دا چی دا خان بابا غلط تصویر یو سڑی جوڑی، یا دا خان بابا یو مزاق اڑاوی گی، یا اور پسی خندا کی گی. دا خان بابا چیلنجونه چلیږي، د زیشان سره چلیږي، یاره بل چا سره چلیږي، غو ځان له خبره ده، یو ځان له ټاپک دی. حکومت په خان بابا باندې انزام لګي، یا د خان بابا مزاق وړاويږي، یې نور خلک وړاوي، یې پښتانه وړاوي، دا ګوري پښتانه نشي برداشت کولی. خان بابا یو برینډ دی، خان بابا یو جدا شخصیت دی چې هغه د ټولو ته ښکاره ده، چانه پټه نه ده. خان بابا بهترینې بهترینې مقابلې ګټلې دي، او زموږ پښتانه ډېر غلط الفاظ دغه پس استعمالی چې سو کوړتا سو یو سو کوړتا سوی زما په دخل نه راځي. خو ملګرو گپ په تر دا گپ پوری چلوي، او سیریس با دومره نه خله دا خبرې. په خان بابا په فخر کوي، خان بابا د مردان فخر دی، خو افسوس دا دی چې په یو کېدل په ډیر زیات ګران دی. هر سړی په نه پوي کېږي، هر سړی په خاکي جوړې کړي، نو هر سړی د ځان نه خان بابا جوړ کړي. د خان بابا یو پیخه خو کولی شي، خو د خان بابا په شان کارنامه بیا نشي کولی. خان بابا مقابلی کړی دی، ګټلی دی، خو خخ مقابلی. نو ملګرو زما د دې ویډیو مقصد سر پیو دی چې نقل کوي د یو بل کوي، پښتانه یې کوي، بشک کوي، خداغه نه خ کوي چې خ په ښکاری. کو چرې مونږ د یو بل پس خندار او غستا، او چرې مونږ د یو بل مزاکونه وړول شروع کړ، نور ملکونه به زمونږ پر بیا خان دی. نو ملګرو د خان بابا یو خط تصویر کو نشي جوړولې، نو بد تصویر مې جوړوي. ملګرو ویډیو سره مخکې شیر کړئ. والسلام.